ګرانیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زه یم مصطفی ناصري ستاسې ورور ستاسې ملګری. نو اګین دوباره هغه ځای نه به موږ شروع اخلو کوم ځای کې چې موږ خپل ټاپک سټاپ کړی و. صحیح ده، لکه څنګه تېرې ویډیو کې ما دا ویلي ول چې SN بای باکس برانډ از سیلر، نو پرایس هم ویلی و، کټګري هم منتلی سرچز SN. بل دا ډېره مهمه موضوع ده، ټرینډینګ. ګوره دا چې دا کورس موږ سټاپ کړی د دې نه مراد دا ده چې دې کورس نه تاسو ته دا معلومه شي چې په امازون کې ته بزنس ماډل کوي، که ته UK مارکیټ کې، که USA مارکیټ کې، که ته سعودي عرب مارکیټ کې ته کار کوي، د امازون په هر یو مارکیټ پلیس کې ته کار کوي، نو دغه کرایټیریا به تاسو په یاد کې اوسي چې دا کرایټیریا سره په دې فلټر سره هغه پروډکټ باید ته وګوري چې هغه پروډکټ ته ځان دپاره سلیکټ کوي چې ته هم هماغه پروډکټ په امازون باندې سیل کړي. نو دا کوم کورس چې موږ شروع کړی دی نو دې نه به تا ته دا معلومه شي چې دا پروډکټ سیل کا او دا مه سیل کوه. چې یو پروډکټ ته په امازون باندې سیل کوي نو د هغه به ته کوم خصوصیات ګوري. صحیح ده، همدا مې ته مخکې دا څومره کورس چې موږ شروع کړی دا 5م کلاس ده چې تاسو زه وایم چې دا ګوره همداسې ریټینګ ګوري بیساري به یې ګورئ. همه پروډکټ چې سیل کوي دغه سایت باید ډېر غټ نه اوسي، ویټ باید ډېر زیات نه وي، پرایس باید داسې ښه اوسي. کټګري همداسې هغه پروډکټ سیل کوي چې کوم په امازون باندې سیل کېږي چې په امازون موږ د کلیرلی وایي چې دا دومره سیل کېږي یا دومره نه سیل کېږي. صحیح ده. بل به هغه پروډکټ سیل کوي چې بای باکس دغه روټیشن کېږي. د بای باکس روټیشن به تاسو څنګه معلومیږي؟ نو هغه چې کله تاسو د امازون د کیپا کورس وګورئ په خپل زموږ په یوټیوب چینل ای کامرس ویندو صفحه چې د بای باکس په باره کې چې څومره موضوع ده، نو د بای باکس په موضوع کې به چې دا مکمل یو کورس ریکارډ کړی په خپل یوټیوب چینل باندې چې تاسو زموږ چینل ته راشئ، ای کامرس وید مصطفی. د هغه وروسته په د کیپا کورس مو چې کله ولید نو تاسو به د معلومات وشي. صحیح ده دوستانو. نو اګین خبره کوو په ټرینډینګ باندې، او په ټرینډینګ ګوره څه ته وایي. په امازون کې به ته هغه پروډکټس نه سیل کوي چې ګوره هغه یو دور لري، یو ټیم ویسي، یو دور وسي او بیا هغه دوباره خرڅ نشي هغه پروډکټس. صحیح ده. یو سیزنل پروډکټ وسي او یو ټرینډینګ پروډکټ وسي. صحیح ده. ټرینډینګ داسې پروډکټ چې د هغه یو دور وسي، یو دفعه راشي هغه بیا په امازون کې بیا خرڅ نشي. لکه زه ښه یو مثال درکړم، تاسو ټول د بخښه معلوماتي چې کوم کرونا وایرس و، کوویډ 19 چې کوم هغه فیس ماسک ول، همداسې سینیټایزر ول، چې دا دوه پروډکټس په امازون باندې ډېر زیات ریسیل شوي ول په امازون کې. نو هغه کې یو موږ سره راته فیس ماسک چې هغه یو دور و 2019 2013 یا 21، خو بس چې کوم وخت باندې هغه راغلی و، بس یو خپل ټایم و، هغه ټایم کې ډېر زیات سیل شول، ریسیل شول. نو اګین هغه ډېر سیل نه شول. نو تاسو به هغه پروډکټس په امازون باندې نه ریسیل کوئ چې هغه یو دور اوسي، یو ټایم یې اوسي او بیا دوباره هغه سیل نه شي. صحیح ده. نو کوشش کوئ داسې پروډکټس په امازون باندې نه ریسیل کوئ چې هغه یو ټرینډینګ پروډکټ اوسي. صحیح ده. او بل په امازون کې داسې پروډکټ مه سیل کوئ چې هغه یو سیزن او بل سیزن خرڅېږي. هغسې پروډکټ ته ځان دپاره سلیکټ کړئ امازون کې د خپل سټور دپاره چې هغه کم سي کم په 12 میاشتو کې 9 میاشتې خو هغه ریسیل شي. صحیح ده که نه؟ نو ته به ځان سره سوچ کوې په امازون کې چې زه پروډکټ سیل کوم، نو د خلک څه شي ضرورت دلته چې امازون ویب سایټ ته راځي د خلک څه سرچ کوي، نو هغه به څنګه سرچ کوي، نو هغه به باره کې به تاسو ته معلومات کېږي په هیلم 10 کې چې هیلم 10 ته وګورئ. صحیح ده. نو دې دپاره به راځي موږ یو ویب سایټ د هغه استعمالو چې بالکل فری ده، زموږ یو روپۍ هم په دې باندې نه ځي. نو دا موږ ته معلوموي چې دا موږ ته دا پروډکټ معلوموي چې یو پروډکټ ټرینډینګ دی یا سیزنل ده. صحیح ده. نو دا فری ده. نو راځو دې دپاره خپل ګوګل کروم ته، نو هلته دا اوپن کوو. نو دې لپاره راشئ خپل ګوګل کروم ته، نیو ټیب واخلئ، هلته ولیکئ ګوګل ټرینډ او انټر کړئ. ګوګل ټرینډ اوپن کړئ. صحیح ده. دا ویب سایټ ده. صحیح شو. نو داسې یو ویب سایټ به تاسو سره اوپن شي. صحیح ده دوستانو. داسې ویب سایټ به تاسو سره اوپن شي. نو دې وروسته به تاسو باندې کلیک کړئ، دلته یو کیورډ ولیکئ، یو کټګري. فار ایگزامپل زه لیکم فیس ماسک، دا مې ولیکه. نو دا به ماته معلوموي د دې پروډکټ ټرینډ ماته معلوموي. نو ټرینډ همیشه کوئ څومره ټایم کې به تاسو دا ګورئ، دا به د 5 کالو ګورئ. صحیح شو. بل تاسو کنټري سلیکټ کولی شئ. په پاکستان کې د دې پروډکټ ټرینډ غواړئ، نو موږ بزنس په پاکستان کې نه کوو، نو موږ یا USA یا UK ده، نو موږ څه لیکو یونایټډ سټیټس. یونایټډ سټیټس زه کلیک کوم، هغه وروسته ما خو ورکړی فیس ماسک. نو دا ماته ښیي چې ګوره په دغه 2022 کې د دې دور ډېر زیات و، د هغه وروسته خپل دور ته راغلی. اټ مینس چې ون ټایم دې دا ګراف پورته شوی ده، دا چې ورسره ماوس ورکوئ نو تاسو دا ټایم هم ښیي. صحیح ده. مکمل ډیټا تاسو د دې پروډکټ په باره کې درکوي. ګوره دلته 3 ده، فیس ماسک سره 3 لیکلي، نو بیا دلته څومره ده 67 85. صحیح شه.
نو ټرند دلته معلومیږي چې یو پروډکټ ټرند کوم ټایم ته راځي دا صحیح شو دوستانو. نو دا فیس ماسک یو کیورډ و چې دا موږ سرچ کړو. بلکې زه ولیکم په کوم چې په یو اس کې یو ټرند لري هغه موږ سره کرسمس ټري وایي. سیزنل پروډکټ درته راولم. کرسمس ټري آی تینک غلط مې ولیکو خو خیر دی باندې کلیک کوم خو خیر زموږ ډیټا راغله. نو دا موږ څه کوو دا چې کله کټ کړو او 5 years ته دا پورت کړو. ګوره 1 ټایم دا پورته کېږي چې مین چې په کال کې یو ټایم کرسمس راځي هغه ټایم کې دا ګراف پورته کېږي بیا خپل حالت کې ګرځي. دا صحیح شه. نو تاسې کتلی شئ بلکې ډیګران خپل سلیکټ کولی شئ. فار ایگزامپل زه بیوټي ان فټنس کې زه پروډکټس د بیوټي ان فټنس هغه ګورم چې بیوټي ان فټنس کې څومره پروډکټ ټرینډ لري کوم ټرینډینګ لري او که نه لري. صحیح. دا بل دلته هم داسې کولی شئ ګوګل شاپینګ د ګوګل نه څومره دا پروډکټ په باره کې سرچینګ کېږي یا نه کېږي. بل دا تاسې ډاونلوډ کولی هم شئ په ایکسل فایل کې. نو موضوع مې دې باره کې ویلې چې ټرینډینګ او سیزنل پروډکټ به څنګه کوي. ګوره سیزن خو د یو پروډکټ معلوم یو ټرینډینګ معلوم نه وي دا یې فرق ده پکې. نو د دې هغه نه زموږ مراد مین مقصد څه و دلته تاسې پوه کړم. نو تاسو به ویلې چې څنګه دا ګراف دی ویلې څه مو نه ویلې نور. نو به تاسو هغه پروډکټ به تاسو سیل کوئ چې هغه د 25 او 75 منځ کې دلته اپ اینډ ډاون کېږي. نه باید ډېر پورته ځي او نه ډېر ښکته راځي. نو کوم څه چې د 25 او د 75 په منځ کې دلته چلیږي دا ګراف یې صحیح ده. نو هغه پروډکټس به ځان ته سیل کوئ. خیر داسې دومره خاص ده ضروري نه خو بیا هم کرایټیریا دا باید چک شي چې معلومات نو دا خو تاسو ښه کلیر معلومیږي چې کوم ژمی راځي نو ژمي کې کوم پروډکټ سیل کېږي. که کوم بیا یخني راځي نو یخني کې همدا ژمی یخني ته وایي ګرمي اوسي ګرمي کې کوم پروډکټ سیل کېږي. نو دا خو خامخا تاسو ته معلومیږي صحیح ده. نو چې کوم دغه ګراف د 25 او د 75 تر منځ کې دلته اپس اینډ ډاونس پکې راتلل نو هغه پروډکټ سلیکټ کوئ. ټرینډینګ او سیزنل پروډکټس مه سلیکټ کوئ امازون کې صحیح ده. برانډ از سیلر دا خو مخکې موضوع ده دا مې درته ویلي دي. انشاءالله کم نیکسټ ټایم کې به نور موضوعات ډسکس کوو. امید ده چې په دې ټرینډینګ او سیزنل پروډکټس باندې پوه شوي یاست. یو موضوع به ډسکس کوو چې صحیح پې پوه شئ. نو مننه کوم. امید لرم چې په درس باندې پوه شوي یاستئ. که بیا هم کوم ځای کې پوښتنه لرئ نو ما څخه په کمنټ سیکشن کې وکړئ. انشاءالله خپل کوشش کوم چې ټول نه ځواب تاسو ته درکړم. کوشش کوئ د ټولو ویډیوګانو نه ځان ته نوټس جوړوئ. یو نوټ بک کې لیکئ چې دا ویډیو تاسو وګورئ به تاسو ذهن ته سره معلومات راشي. چې کله تاسو په دې پریکټیس وکړئ پریکټیکل لیپټاپ راواخلئ په لیپټاپ کې بیا امازون ویب سایټ ته راشئ د هر یو باندې چې تاسو پریکټیس وکړئ بیا تاسو ته مات راځي. ویډیو چې هر څومره موږ دا تاسو ته یو ګایډ درځي. نو کوشش کوئ دا ځان سره لیکئ یو نوټ بک کې چې بیا دا تاسو سره نه هېرېږي. چې نوټ بک کې مو لیکه یو رف کاپي راخلئ هغه کې لیکئ بیا خپل یو نوټ بک یو خپله خاص کتابچه راواخلئ هغه دپاره بیا هغه وروسته هغه بل نوټ بک ته اړوئ چې صحیح کلیر ولیکئ دا تاسو ته معلومات پې وي. همداسې بای باکس ته وایي ټرینډینګ پروډکټ به څنګه پېژنم سیزن پروډکټ به څنګه پېژنم ایسن به څنګه پېژنم دا هر یو ایسن ولیکه بیا په پښتو کې ورسره په خپل معلومات ورته ورکړه صحیح. نو هغه صورت کې دا تاته ښه یادېږي چې کله دې ولیکل بیا په هغه باندې پریکټیکل کار امازون ویب سایټ اوپن کړه بیا په پریکټیکل کار وکړه صحیح. نو مننه کوم. بیا هم کوم ځای کې پوښتنه لرئ نو ما څخه په کمنټ سیکشن کې وکړئ. امید لرم په درس باندې پوه شوي یاستئ. مننه کوم. تر بلې ویډیو الله حافظ.